علیکم مینوالو پدی وخت کې موږ سره ته ټک ټاک یو ډیر مشهور آرټسټ هم دی وایل چې دا داسې دا چې آرټسټ مجبور نه دی هغه په ټک ټاک کې خپله پہچان یو خپله نامه جوړه کړه راځي مینوالو چې هغه تاسو سره زه مخ پړ وړاندې وکم تاسو خبرې ته تاسو کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ جناب پوره خپل نوم یاد کړه زما خپل نوم غنی رحمان عثمان خیل دی ماشاءالله پوره خاندان نوم راته لګي نه بس دا نوم د ارتلانو نوم دی کنه دا ماته په دغه کې ملاو شوی دی په بابا دغه کتاب وراثت کې دا راته چې ټک ټاک ته څنګه رالی بس هغه وخت کې هو ګاډي ماړي نو پرېکشه کې رالمه هاي هاي او ما غفني غوند کې مزا اخ ما ته پته چې پرېکشه جس انټرټینمنت واسه خبره مې وکړه ټک ټاک یو داسې پلیټفارم دی کنه چې په دې کې هر هنرمند خپل هنر خو دی شي په یو شارټ طریقه باندې او داغه ټیلنټ چې خینو بس خلک سپورټ کوي بیا مخ کې هغه ته موقع ملاوي شي نو په ډېر کم وخت کې ما خپل یو نوم جوړ کو خپل یو سټیټس مې جوړ کو او خلکو ډېر زیات مين راکړه الحمدلله چې سونه خلک ولر دي سونه سکرین په ذریعہ ما ویني دي وخت ټول ما پیجنې منجر ما په نوم باندې زه چې کم ډېر زیات مشهور یم ها دا راته چې په ټیک ټاک کې د فالوورز سمره دي زما 1.8 ملیون دي وخت واو نایس دا ډېر ښه خبره ده نه ښه خبره ده خلکو په وجره کنه ټول مين دي خلکو دا نو څنګه ته فیل کیږي چې دونه ښه فالوورز دي نو تاسو څنګه فیل کیږي چې واقعي ټیک ټاک خدي یره جی ټیک ټاک خو خم دی او لکه خنم دی ځکه نه چې حکومت ته په خستر غنو ګوري او زمون خلک ته په خستر غزه ګوري چې ټول خلک د ټیک ټاک شوقیان دي نو کوم چې 1.8 ملیون زما فالوورز نه ویني خلک بدون مين مال نه راکوي کنه مين راکړي ځکه دونه فالوورز دي ا ستاسو خبره بالکل په سر سترګو زمو په کیپی کې کې پښتنو کې دا یو ډیر ښه ټیک ټاکر دی کو تاسو سوچو کې نه په کراچۍ کې ټیک ټاکران دي هغه ته ډیر ښه سپورټ ملاويږي خو بدقسمتي زمونږ ته پښتنو دا دا چې ټیک ټاک خو خخې خو ټیک ټاکر نه خو خې نو دا په کار د تاسو سویل غواړي چې آیا دا کم ټیک ټاک چې دا نوې کم خلک راغلي ټیک ټاک کې او شرمو هغه غلط یوز کو هغه باره کې تاسو میسج ورکول غواړي میسج باغې لمر کوم ټول نه پیلا یو ضروری خبره کوم نن موږ راغلی یو د بدرمنیر صاحب کلیزه را پاره بالکل دی الله سم کلیزه وا نماجی کله په حال کې د خلکو مینه دغه پاره ولید کنه چې خلکو پړو کې سر مینه ده لکه خلکو پړو کې اوس هم جون دی نو ما ته اندازو شو چې زمنګ چې دا کم اک ټیم کړو کم دغه کړی دا خو دغه مطابق یې زم نری لگا دا په 100 کې 1% هم نری هغه 100% اک ټیم کړی حقیقت خود لیدې او دمه خبره تاسو ټیک ټاک حواله سره وکړه چې په کراچۍ کې سٹار رنګ شته په لاهور کې شته په هر ځای کې شته په کی پی کې کې ډیر زیات دی او الکان ډیر زیات ینګ جنریشن چې کوم دې طرف ته چې کوم دې شوق لري دې شو ډیر زیات او ډیر پکې مخکې لاړل خپل ټام ته لاړل نو زه په دې یو مچ هغه یو لیمټه پوری ویډیو جوړوي چې هغه کې تاسو ډیر زیات اور کېږي نه او یو خه مثال یو خه میسج معاشري لور کوي نو ان شاء الله تاسو به هلک سپورټ کوي تاسو پکې مخکې تاسو ته چې کوم دې نور در مواقع ملایويږي جی ستا خبره بالکل په ګل بدله زمو چې کوم پښتانه ټیک ټاکران دي نو هغه په ټیک ټاک په جوړولو پويږي دا باز به کې ادا سي الک راشي چې هغه ډیر زیات په ټیک ټاک باندې بکواس کوي ډیر جنکو ته غلطي اپلاتي وي د دې باره کې ستا څه خیال چې دا خلک په ټیک ټاک باندې راشي مخ پړوندې وکونه بالکل ادا ته ټیک ټاک نه اوزي نو دا خو ته تل په کار دي خلک دا بیټ کمنټس والا هریش رحمان خبر وي بیټ کمنټس والا نو هغه ته تل په کار دي مکمل او دغه خبره تاسو دا وکړه چې پښتنو لکه پښتنو بالکل تاسو خبره سي چې کم پنجابیان یا اردو سپیکینګ والے ټیک ټاکران دي کنه اغه ته په خو چینل کې خېخه موقع ملاوي شوی او زمو چې کم پښتو چې کم فیمس ټیک ټاکران دي پای کې پښمار باندې ځین چې زیات زیات 15 شپک دي لکه جی اغه ته لکه اوسه پورې مالې دي نه چې په یو خپل ټان کې اغه ته موقع ملاوي شوی یا په یو خړ ډرامه کې یو خپل فلم کې یا یو خپل سټیج باندې نو لکه دا ډیش نه ډیر زیات متاثر شوی دي چې اغه ته دي کې خامخا موقع ملاوي دل پکار دي ډیره زیاته مننه مینواله تاسو نن زمونږ ته پښتو ته شبې ټیک ټاکر سٹار وکړو هغه چې کوم خبر وکړي واقعي دا په کارم داسې لري اکثر یو نیم کس پښتو وای خو ته پښتو ته شبې هغه الفاظونه خرابې چاته غلطي خپلته چاته کنزلي نو ټیک ټاک د دې سیس ته پانه جوړ ټیک ټاک یو انټرټینمنت دی دا تاسو انجوای کی د دې مطلب دا نه چې هغه تاسو غلط کړ ډیره زیاته مننه نن موږ ته ټیک ټاک سٹار په خپل کیپی کې او تبابا په کلیزه کې ملو شو ډیره مننه خوشاله اوسه باندې
جی دوستانو ملګرو دلته بزدا خپل خبرې راټولې کم کومانه په خبرو کې چونکه سو غلطی شوی نو زه تاسو ته ټول نه بخنه غواړم او زه د واوا سټوډیو پروډکشن ډیر مشکورم چې زه تاسو ته را مخامخ کوم او خپل غږ می تاسو سره شریک کړم ډیر مننه